کتون کو سلامونه می واخلې دا وخت زربات کلی کې ولاړ یو او یو ډیر خپل ایریا ډیر خپل علاقہ دا راغلی وته نور اسلام کا کراغلی دی او یو غزل بته اورو شعر بته اورو او ګیر ته په سمرم حسین نزاری دی هغه هم تاسو سره په دې ویډیو کې شریکو مهرباني شکریا څنګه چلې خی اخی یو برابر یو بس زکه چکر تر اوتی یو او تاسو را لې تاسو چې یو ویډیو وکا زبر نه چې ټیم مورا کو سفر هر شریک وې بس یو دوه شعر بدرته وې ما او بیا بدرته یو غزل نیمو وې ما دا چې هر ورځ رکیږي دلته زونه حسینه چټول پتا باندې تاوان او بلی او شعر دی وی زلوخ م یو چتا وړي چتا وړي بل خو خدای نه دی را کړی او بیا یو کلام درته وې ما یو شاعر دی ډیر ښه شاعر دی هغه کلام به شامل کما دا شعر نوم بلال دی وی عزت پسین لا و شو یار داستار سره خوړو دا غزل دی او عزت پسین لا و یار داستار سره خوړو د مرتبو ځوان دی ګفتارو کردار سر وخوړو او اسمان د کخر تک سرې لمنې ونیولې د چا د وصل بیمار سر وخوړو او احساس مې دغه و چې ما پسې رنځوره ده خو چې ما پسې رنځوره ده خو معلومه دا شوه چې تمام انتظار سر وخوړو او د هجر اور د زوال امکان لري او کنه د هجر ور د لالی مې رخصار سر و خوړو او چې بې کتار وم په سر مې الزامونه اوړل په سر مې الزامونه اوړل چې په کتار کې شوم بلال کتار سر و خوړو او بل د شمشه زمان یو کلام دی وی زړه زما خا زړه زما خغه خولي جنې زمانه وړې دی خې په خندا او خوشاله زمانه وړې دی او نه اس زیاتې او نه زور را سره کړې دی او نه زور را سره کړې دی ډېر یې په معصومي سادهګۍ زمانه وړې دی او وس په څه قرار څه به آرام څه به خوبونه وي ځان سره یې خوند زندګۍ زمانه وړې دی او زه په خوش کې نه یمه د ځان نه خبره یم خوش هغې هوښیارې لیونۍ زمانه وړې دی او شمس ستا شعرونو کې تارخه تارخه غمونه دي رنگ یې د رنګینې شاعرۍ زمانه وړې دی وسلام بل دکې بیا تاسو ته حاضر یو ویډیو کې تر بلې ویډیو پورې اجازه